افغان او ترکمن لوري د یو شمیر مهمو پروژو په وروستیو پرمختګونو خبرې کړې دي. د بهرنیو چارو وزارت د ویان مرستیال حافظ احمد تکل وایي د افغانستان اسلامي امارت د بهرنیو چارو وزیر مولوي امیرخان متقی او د ترکمنستان د وزیرانو شورا مرستیال او د بهرنیو چارو وزیر رشید مرادوف په مشرۍ د دواړو هیوادونو د ګډو ارګانونو پلاوو د افغانستان او ترکمنستان د ګډې پولې په صفري نقطه کې سره کتلي دي. تکل زیاتوي چې په دې کتنه کې دواړو لوریو د افغانستان په خاوره کې د ټاپي نلیکې د غځولو، اوسپنې پټلۍ رغونې، برېښنا او نوري فایبر پروژو د پرانیستې لپاره د نهایي تیاریو په اړه خبرې کړي دي. د افغانستان اسلامي امارت د بهرنیو چارو وزیر محترم مولوي امیرخان متقی او د ترکمنستان هیواد د بهرنیو چارو وزیر ښاغلي رشید مرادوف د دواړو هیوادونو تخنیکي او تشریفاتي ټیمونو سره یو ځای نن د هرات ولایت و ترغونډۍ ښار کې ناسته ترسره کړه چې په دغه ناسته کې د ټاپي د نلیکې پر غځولو، د اورګاډي پر پټلۍ، د اورګاډي لپاره د ګودامونو، د برېښنا مزي او نوري فایبر پر پروژو باندې خبرې اترې ترسره کړې. یاده پروژه د 2015 میلادي کال په ډسمبر میاشت کې د ترکمنستان پلازمینه اشقابات کې د افغانستان، پاکستان، هند او د ترکمن چارواکو لخوا په رسمي توګه پرانستل شوه. تکل زیاته کړې چې په دې لیدنه کې د دواړو لوریو ترمنځ اړوندو ټیمونو په نږدې راتلونکي کې د یادو سترو پروژو د پرانیستې مراسمو تیاری هم ارزولی دی. د دواړو هیوادونو د بهرنیو چارو وزیرانو او ورسره تخنیکي ټیمونو د دواړو هیوادونو پر ګډه پوله باندې د یادو پروژو له چارو لیدنه وکړله او د ټاپي د پروژې د عملي پیل د مراسمو لپاره هغه اقدامات چې په سرحد باندې ترسره سوي دي وارزول او د لاشو مراسمو د ترسره کولو لپاره د دواړو هیوادونو مسؤولو چارواکو ته لازم سپارښتنې وکړلې ترڅو یاد مراسم په ښه ډول سره ترسره شي. د یادونې وړ ده چې څو ورځې وړاندې د کانونو پټرولیم وزیر ملا هدایت الله بدري په مشرۍ ترکمنستان هیواد ته د افغان پلاوي د سفر پر مهال د افغانستان د برېښنا شرکت د اجرایوي عمومي رئیس عبدالباري عمر او د یاد هیواد د انرژۍ وزیر ترمنځ د ټاپي پروژې د پلي کولو د هوکړلیک سند لاسلیک شوی و.